نو يهودو د الله رب العالمین په شان کې ګستاخی کړی دا هغه ته د فقیر نسبت کړی دی فقر په دنیا کې په مخلوق کې هم چې دادہ یو نقص صفته همدارنګه د الله رب العالمین په شان کې عقیده خبره کړی دا چې الله کله د مخلوقات فایده کړه بیسټړې شو نو وې په ومرز باندې چې هغه د سبت ورځ دا په دی ورځ باندې ودو دمو وکړه الله رب العالمين د ديدا غلط اعتقاد ردوي او ولقد خلقنا السماوات والارض وما بينهما في سته ايام وما مسنا من لغوب أسماننا او زمكي او ددي فمنك مخلوقاتي مخلوقات تي دامون پیدا کری دی مونت تحصیل تکلیف دا ولي زکه چی الله رب العالمين د كامل قدرت والا دي الله رب العالمين کې یو شي تک نو وای نو هغه په اغه لحظه کې پیدا کېده شي نو څنګه هغه ته د ستړیتوب او د انا نارامي نسبت وکړې شي همدارنګه د دا الله رب العالمین په شان کې هغه بل غستاخی کړی دا شایغي الله ته د بوخل نسبت کړی دی وقالت اليهود يد الله مغلوله غلت ايديهم ولع وبما قالوا الله رب العالمین وربان الله نتولید الله رب العالمين خزاني دکي دي اغه اغنا الاغنياء دي مخلوق محتاج دي اغتا ندايهو شواهد دي چې دا په دې دلالت کوي چې يهودو د الله رب العالمين په ذات کې ګستاخي کړي دا جفاي کړي دا تقصيري کړي دي به بل مقابل شو ګورو نصارا وتا غيب د الله رب العالمین صفات بعضی مخلوقین تو ور کړی دی دلته غلو کړی دا لکه اغي عیسی علیه السلام چې اغه ته پیغمبر را لیکل شوی او د الله طرف نه په حق کې چې څومره د الوهیت او د ربوبیت صفات دي دا اغي ثابت نو يهودو دا الله په حق کې جفا وکړه او د غلو وکړه د عیسی علیه السلام په حق کې اهل اسلام چې دي اغي د الله رب العالمین د پاره غیستا نمونه او اوچت صفاتونه ثابتوي او د انبيائه عليهم السلام احترام هم کوي هغه تخپل شان او هغه مقام چې الله ورکړي د هغه ثابتوي خود خپل أو درجه نه وچتوي دول او الهیت او ربوبیت درجه ولا نه ور کوي نو فده کی د اهل اسلام وسه تیت خیاري چې د الله رب العالمین د فقره خکلي نمونه اوچت صفاتونه ثابتوي او غلو دغه په حقیقت نه کوي او نه دغه د مخلوقات په حقیقت ورکووي دېما نمونه چې فقره کې پوخاني امتونو خطا شوی دي هغه د انبيو عليهم السلام عليه الصلاه والسلام په حق کې يهودو انبيو عليه الصلاه والسلام ته هر قسم جرایب منسوب کړي دي شرک ورته منسوب کړي دي بد فعلی ورته منسوب کړي دي خیانت او غدر ورته منسوب کړي دي دروغ ورته منسوب کړي دي دا صرف د دې وجنه سیدا مجرمین فدی گناهونو کې ملوثو فدی گناهونو کې دې مبتلاو د انبیات د دې گناهونو نسبته کو ترسو د باندي اعتراض و نه کړی شي چې تاس ولی د گناهونه کوي نو کچا باغي باندي اعتراض کو اغي وویل چې وګوره زمان انبیا پلانې نبی هغه شراب څکړی دی پلانې نبی په زنا کې واقعیا شوی دی پلانې نبی په غلا کې واقعیا شوی دی پلانې نبی په شرکه واقع شوی د نومو خدای نن لاندې خلکې نو دا طبيعي خبره ده چې موږ په دې گناهونو کې واقع کېد شو بل مقابل چې نصارا او غوري نصارا او د بازي انبيیاء علیه السلام په حق کې تجاوز کړي غلوې کړي وا لکه عیسی علیه السلام چې هغه ته د الٰہییت او دروبوبیت صفات ور کړیو او حالانکي انبيياء عليهم صلوات و سلام غلو او د تجاوز نه اريخ په امتون نه منکړي او نبی عليه السلام هم زمون امته دا ارشاد کړي چې تاسو زما په حق کې داسې غلو مکوي لکه څنګه چې نساره او د عیسی عليه السلام په حق کې غلو کړي دا ز د الله یو بندې ما او د الله یو رسول ما نو په دې باب کې د انبيياء عليهم صلوات و سلام په باب کې دا اهلی اسلام دا. دا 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 او دا عقیده ده چې دا د الله رب العالمین افضل مخلوق دی دا الله رب العالمین فنور مخلوقات کی غره کړی دی د خپل وحی درسول د فارې د اختیار کړی دی او غي خپل امتونو ته د غزي مواری خفه اخلاص او امانتداري سره رسول دی او غي معصوم کړی دی د ګناہوںونه د وحی په تبلیغ کې داغه پر سوالو کې خو سره د دې هم د مخلوق دی د بشړ دی د دې الہیه او ربوبیت درجه ته نشر رسیدلې نو فدیه کې د اهل اسلام وسهت یت خاري